وخت بیا ملهم راوپاشل د لې پروردګاره وخت بیا ملهم راوپاشل د لې پروردګاره راټولې د زخمونو سولې خولې پروردګاره او په لاس کې مې نیولی د ګل لاس دی تازه یم په لاس کې مې نیولی د ګل لاس دی تازه یم خوشبو مې ځي تر ډېرې علاقې پروردګاره او پر ګوتو یې غیران واخلي ښه سم یې محترم کې پر ګوتو یې غیران واخلي ښه سم یې محترم کې حاجي سي تللی نه وي تر کعبې پروردګاره او د ورځې تنها نه ومه پر دوی باندې ګران وم د ورځې تنها نه ومه پر دوی باندې ګران وم په څن کې مې یاران نه وه د شپې پروردګاره او مشکور ستا په دربار کې خالی لاس ډکول غواړي سمون صاحب مشکور ستا په دربار کې خالی لاس ډکول غواړي او ساته د بنده له دروازې پروردګاره او وای په زړه کې مې لمبه ورته بدحاله تاوېده په زړه کې مې مننه په زړه کې مې لمبه ورته بدحاله تاوېده د ګوتو په سرونو بله خیاله تاوېده او پرون مې د ګودر په غاړه ولید حیران شوم ساحل صاحب پرون مې د ګودر په غاړه ولید حیران شوم د نورو جنکو منځ کې خوشحاله تاوېده او د ځمکې په طرف یې دواړه سترګې ونیولې د ځمکې په طرف یې دواړه سترګې ونیولې آینې یې ورکې شوې وې له شاله تاوېده او دیدن ته مې و دومره وږې تږې باور وکړه دیدن ته مې و دومره وږې تږې باور وکړه لیدو ته مې بلۍ باندې لیواله تاوېده او د دې ښار رنګینیو ته مې پام نه و سمونه د دې ښار رنګینیو ته مې پام نه و سمونه د زړه په سر مې مسته کلیواله تاوېده هر څه تمثیل دی چې په اصل کې رښتیا نه لري هر څه تمثیل دی چې په اصل کې رښتیا نه لري عشق داسې ټوکه ده چې خاندي به خندا نه لري او زه مخامخ هېڅ چاته نه وایم چې ګرانې راته زه مخامخ هېڅ چاته نه وایم چې ګرانې راته زما په زړه کې مینه پټه د ریا نه لري او ګلونه ډېر دي خو د هر یو ګل خوشبو نه خیږي ګلونه ډېر دي خو د هر یو ګل خوشبو نه خیږي ملګري ډېر دي خو په زړو کې ملګرتیا نه لري او ساده سړی ملایان یې وهي ډک کړه سګریټ ساده سړی ملایان یې وهي ډک کړه سګریټ د ملنګۍ بوټی دی غلی څه ګناه نه لري او ته په ویدو ترې نه خلاصېږم نه په ویښه باندې نه په ویدو ترې نه خلاصېږم نه په ویښه باندې باران غم یې هم بې شرمه دی حیا نه لري د بڼو سیوری د پر سپینو اننګو پروت دی د بڼو سیوری د پر سپینو اننګو پروت دی زړه مې ویران دی پر ازغو پروت دی او په پښتنو کې مینه داسې کیږي لکه لوند بوټی پر سکرو پروت دی په پښتنو کې مینه داسې کیږي لکه لوند بوټی پر سکرو پروت دی او دلته خوشحاله کسان مه لټوه دلته خفګان په خرورو پروت دی او تعلیم مباح بولو نو ځکه وایو تعلیم مباح بولو نو ځکه وایو چې غر اسمان ته پر سجدو پروت دی او د حقانی کلم مین پر ښکلا د حقانی کلم مین پر ښکلا ځکه ډېر زور پر شعرو پروت دی د شپې 12 بجې دي او ته نه یې د زړه ستنې مې کږې دي او ته نه یې د شپې 12 بجې دي او ته نه یې د زړه ستنې مې کږې دي او ته نه یې ته مې هر وخت په یادونو کې راګرځې ټکور صاحب ته مې هر وخت په یادونو کې راګرځې تا ته زړه کې مې اسرې دي او ته نه یې او یو ځل راشه لږ مې واوره راته کښېنه قربان یو ځل راشه راته کښېنه لږ مې واوره تا نه ډېرې مې ګیلې دي او ته نه یې او سکون صاحب دلته ما سره یې جنګ دی او تا غواړي دلته ما سره یې جنګ دی او تا غواړي زما د فکر فیصلې دي او ته نه یې او په تندي باندې مې درد دی ښه خفه یم قربان مننه
په تندي باندې مې درد دی ښه خفه یم ای دا څنګه سختې شپې دي او ته نه یې ساحل صاحب وي بې له تا د زندګي ده راته سخته بې له تا د زندګي ده راته سخته ستا د نشتون څه نخرې دي او ته نه یې مننه قربان او کله کله یې پوښتنه لږ د حال کړه قربان وایي کله کله یې پوښتنه لږ د حال کړه د دلسوز سترګې هم سرې دي او ته نه یې مننه درد محسوسومه زه خفګان محسوسومه زه مې زندګي لکه زندان محسوسومه هره دقیقه مې داسې ده لکه چې مرم ځان مې له مرۍ نه اویزان محسوسومه لمن مې زر ځایه داغداره کړله داسې باغي جلۍ مې یاره کړله لمن مې زر ځایه داغداره کړله داسې باغي جلۍ مې یاره کړله اوښکه مې سترګو کې بندي کړله چتلې اوښکه مې سترګو کې بندي کړله چتلې چغه مې ستونې کې ایساره کړله ښه شوه چې دا جلۍ کافره شوله ښه سو خدای مینې ته وزګاره کړله زما بدل خدای له هغې نه اخلي په ما مینه یې بیماره کړله مشوره غواړم یو کس پسې روان یم مشوره غواړم یو کس پسې روان یم د مجنون د کور ادرس پسې روان یم بیا رهي سوه بیا یې ګل رانه وانخیست سمون صاحب بیا رهي سوه بیا یې ګل رانه وانخیست مات زړګی په میلې بس پسې روان یم او شپه او ورځ مې په غوږو کې انګازې کړې شپه او ورځ مې په غوږو کې انګازې کړې د هغې خندا کړس کړس پسې روان یم د بایللي جانان پلونه مې پیدا کړه د بایللي جانان پلونه مې پیدا کړه ډېره مننه د بایللي جانان پلونه مې پیدا کړه چې تر څو لرمه وس پسې روان یم او صدیقي خپل مړ وجود مې په شا کړی صدیقي خپل مړ وجود مې په شا کړی په خپل روح په خپل نفس پسې روان یم ماله په زړه کې وسوسې اچوي ماله په زړه کې وسوسې اچوي ولم په کاڼو شیطان کله کله او ماله پیغور د بېننګۍ راکوي سمون صاحب وایي ماله پیغور د بېننګۍ راکوي دا ستا شکېدلی ګریوان کله کله او دلسوز صاحب وایي د زیار پوښتنې له هم وخت وباسه د زیار پوښتنې له هم وخت وباسه ډېر که نه وي قربان کله کله ډېر خوندور ډېر خوندور ډېره مننه سهیل صاحب بهانه یې دا وکړه چې ستا سترګو ته نسم کتای بهانه یې دا وکړه چې ستا سترګو ته نسم کنای که نن خدای زده چې په څه یې اړولې سترګې مزل او مزل درنو لیدونکو دا و یو کوچنی بانډار چې ما ټکور ظاهري درته وړاندې کړ تر بیا چې موږ تر یو بل داسې بانډار راځو نو پر همدې ځای اجازه راکړئ د الله په امان